ټنډیانی کې د خدمت فاونډیشن نړیوال شل رولل شوی کیمپ لګو دا زما کیمپ دی نه لمده خو دی باران پښې وې دا پازم ګاړې ولاړلې لاندې جیل دی ایله به ځو تاسو دپه زه فخر دغه نه تپوس وکړه جیل شته لاندې جوخ دی دلته جوخ دی جوخ خو نشي کېدی جیل کېدی شي نو هغه ګوټ کې چېرته کېږي نه نه جیل نه کس وویه چې مونږ دې نه معلومات اخیستل وایي دغه د یو روډ لاندې چې کوم دی اوبه دي چشمه ده نه دریو ماشومان په کیمپ کې مدد کوي لګیا دي پیدا ماجی کیمپنگ کئی او دل کرنے نو سرا سی ناستے ښایسته خاوره ښایسته نرمه خاوره ده مانی ایله پکې قبر جوړېږي تعال بيدو
هر کم بلون کیم بیدن نه سی لون دی پاس لون دی بچی کم کرا تا صدا پکیو درا وا بیا وته نور ورس زمکو ازما ما بھائی شاد شي تا لا خپل خر بچی اوس بری سرګری نو بیا مونږ ته ماشي ماما جی یوټیوب کې رکنځلې را واہ ماجی صحیح دی نہ راجی ہاں دا شرم کھے کہ جینا پگی ما امرا تول کر فدا ماجو کو نور سینا مكو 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 دادی دا پارا کرنے انسان مخی مخی تا کہ اس کے جگہ شی دا غلی زور کا زر کرنے دا سی زور نہ کہ دا دی کہ ماں ہاں جی یار استاد اس اوجینا داس مو گے نے فاروق اے مظفر خان مظفر خان دا اس ضرورت نہیں شروع دے رے کرنے ہاں نہ خوازی استاد نہ خوازی دا ہاں انٹرویو دے نہ لو گندا دی لگی تا سر دا علاقہ دا سے کہے تا سو کہ لوکلی ہے واہ دوریا سو گورا پاس جوڑو میں جوڑو میں راضی بس دا لگا ہے خوبصورت ہے داغی بس خلق ظالمانو ټول واړم غرګ اے دا بے کیچ کا نیر خست دا وګړه دا شاته مو کته کنه دا وګړه دا شاته دا وګوري الله اکبر معلم جبا معلم جبا کی چنوری ډیر خطرناک دی دا وړي خدي هاي اگ باندې ګرمي ماشي محمد كمان يا بند کر دے بند کر